धीरुण ताखर दापत अवर इन लगी शेदेसर तड़ले नागा पाओ दागा मोरा के ओसम दागा इंतजार कई बस कर जमा और जेता पचोप कानो के ऊपर स्पिंग मातो जो कम देने से अन्ना स्थिरा तस्वीर कर जमा कर जमा द तमादा से उजड़ मौती शाजीबा बस तिका नखा इनी उस खुदा दी गुल खातिरों का उदा नशे प्रेद इनी नशायानो के दाखपल तस्वीर वर्मा के किनागीरे तस्वीर बबू हवीरा तभी दामिंग न पीजो और सो कोई दाहो मिसर नशा कले दो अल्लाह गवाह दे रोजी मुंग बाजार तलर चुका ना मुंग नशायानो तक गुरु मुंग न प्रूटो तक गुरु न कपड़ो तक गुरु न पैजारो तक मुंग नशायानो तक गुरु जब अधिक खुबाज़ा मुंग रोर नहीं विराशा कोटा राजू से लीर ज्यादा का बेमा लीर का बेमा ना बसी अलवाज़ बसी किसी ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यमो रखे दखपल तेरी बची इंतज़ार कई यव खो रखे दखपल तेरी रोर इंतज़ार कई न तस्वीर कदर मोनो तस्तब तारीख से हम वखली शाहजेब दखपल जोर नहीं खबर खुतासर द मिन और जंग तड़ ले दे या खुदा लख नशक यो कप नशक ही नहीं नो नजवाने पर जोर के भाई बारल का नजवाने नशा दो का द हेरवेनु नशा दखो दा बचूड़ी द मोर द मोहब्बत न खबर दे द पर प्रदिकोर के चे नास तखूरी दाम द खावन गम कमो द रुको और द लापत और गम ज्याद जारी धीरुण ताखिर दापत अवर इन लगी शेदे सर तड़ले नागा पाओ दागा मोर के ओसम दागा इंतजार कई नुस्सा वो तो वही उदा न पीगी दावार योनिम काल उसे चितले रे और जब योनिम काल के जुदा रे बस कर जमा और जेता पचोप कानो के ऊपर स्पिंग मातो जब कम देने से अन्ना स्थिरा तस्वीर कर जमा कर जमा सोर बादे उसवी पखपो में सब दर्शिक दलता राशमा दी दूर कर राशमा हजमा दे दूर कर ताखो बदन नशी टूली अड़ी मालूम इकड़ी चीचा तबरा चाब बची नास्ती ना टूली कतरे टीर हलाकों पके दवा गान में टोलो तो क्ले में लापाक टोल द नशो नवाला बस सर जमार दी बची चला पा नशायानो के दाखपल तस्वीर वर मख के नगीरे तसोई बबू हवीरा तो भी दा मिन न पीजे और सो कोई दा हो मिसल न शकले द दो ओ ओसो माता बरुन बैके जो परग के मादा दा परग के दी तो पालावान बई पालावान दी परग के नशी दे सरी कारखानों के कारखानों के लुटाड़े वापस ही ना कारखानों तला नलम जासी यारी दम माते में का नशे अंडिया से नेट सरात हुई है अनु डेर ज्यादा यारी दम और खपशु मा जरा लंबिया वापस तो जमाना रोयरी जामुंडी इतना ना दाना शा सिंगा शोरों का बाबू बस दीपा बटो के बीकार का कार एक ओप बटो की वो और बस बटू अलावा बस दी बरातो दे माशू मो प्लारी मर बस वतवे राशा दा कैमरा के तवे मचे जी राशा कोर तरा जो ली रजिया त गबे मा ली र गबे मा बसी अलावा दे की किसी नी दी दी र कोटी र प्लान पाती शिरी द मुकालो पलकोर तराशा सुता पसे डीर का पैमा और डीर जिया तरफ पसे उगर जीन मा तमाम मालूम नकले लेनु मावी में जिस तरह दियो दे हो कि वाले को डीर आल चा तमालूम को जगह जैसे डीर स्तरे नु मा
نور خبر نه چم ګوري دا لور مې راته وګړل زور مې نشته دې دړه د برما دا مې اندې وګورځيږي چې بچی راغټ کیو بیا تی والو زی اوس نه بچی کو پکوري موم دنه ناوی اوسی د دې بچو نه وسګیلې کوم خو زه خو دې دې اوسرا ولی وای خوري روړه دا زمانه کشر دی تقریبا سلور کال مانه کشر دی او زما او د دو داسې هغه لکه ملګرتیا په شانتي زمونږ د دواړو تعلق کنه د بما ته وی خور وی ته کور نیسه د کرے کنه زمون خپل کور نشته نو مونږ په کرے پاتې کی ګو هر ځای کی نو د بوی وی خوري زبتال پیسې در کوم کنه ته سم کور نیسه د سنگ سنگ زینو کی وسی کی ته سم کور نیسه زبتال د کرے پیسې در کوم نیمه زما دا ماشوم او شوا دا د یو سور وزو او دی مون کر راغی ویلې وی بل ګلاله دی راوستا و ما او بس د الله د طرف نو نو وی د دین سی بالا تعالی را درکې خا نو د تما دا سو جړل موتی شازیبه بس تی کنه خا اینی اوس خود دی ګل خاطر وکا او دا نشی پرې دی نی وم تا خو ما ته وی چې زبتا سر د کور خرچ نی مچلو ما ستا دونه غریبی ده نو زما د خاون لاس خراب شو هغه تقریبا یو کال په کټ کې تیر کو نو ما وتی ګور تا زما دی غریبی ته زما ته نه ګورې زستا د خور کوسه په کوسه ګر زما دون خپل مهنت مزدوری کوم او ته دا نشی پرې ده کنه نو ما ته وی په جواب کې بس اوس مېر سپری خو ده اوس بنه کوم خو بیا زمونږ د کور نه لاړو وی زمرګرو سره کراچی ته مزدوری لزم ته زه د میانو کار کوم او وی زه به تالم پیسې را لېږم او زه به دا مور به نوره زه د چا لاس ته نه پرېږدم بس هغه چې لاړو بیا را سره یو ځل په موبایل خبرې کړې او د هغې نه پس بیا هېڅ پته ونه لګېده پته به راشه وروره بس ته یینې مور ته مې وګوره ته زما دا مور وینه که نه دا څنګه نن جاړي وګوره ستا رونه خو تا ته معلوم دي وګوره چې هغې خپله ځان له دیاړي داسې مزدوري کې چې بچي نیم اوږې نیم ماړه نو چې ته وي او ته سم وي نو زما دا مور به نن زما په کور کې وه او نه به هغې دومره خفګان کوو نه به نن مونږ په خفګانو او د الله خاطر وکړه بس تی راشه کور ته بس تی شازی به د خدای خاطر وکړه کور ته راشه دا مور مې دړه د رنځه غزاره شوې ده نوره بالکل په کټ پرته دی نه دړه بیماری ورته لګېدلې ده او ډیره په تکلیف کې وي هر وخت په تکلیف وي ستا پسې ځان له د خپو تل وشلولې ټول نوتیا ټول شنغرې پاټک هر یو ځای دی وکتو د قبیر چې څوک وته وایي هلته نشیان دي بس دا هلته لاړې زه وته مورې مزه ګوره د نشیانو نه خو ګورې خلک سم یریږي ګورې یینې هغې سره هر قسمه ته پکې ورګډه شي زه پکې ورګډه شم زه به لاړ شم دا تصویر ته ګورې دا تاسو ته دا معلوم دی دا لکه وینه ته رو مونږ ته خو پته نه لګي یو کل یو وی معلوم دی بل وی نه معلوم دا غي مخونو ته ګوره تا ته پای کې شازیب شازیب را ته بس مونږ چا د مور ګلاله نه کړو بس هغه ته مې مې نه ما شو مالک مې ځان سره ګرځي ټول داسې زهني مریضان شي د شازیب د لاس چې مونږ خلک بازار ته لړ شي خلک چرته فروټ ته ګوري خپل کپړو ته ګوري پیزارونه ته مونږ چې لړ شو بازار ته مونږ نشایانو ته ګورو خدای زمونږ رول خو به کې نه ناسته خدای په دوی کې خو به شازیب نیو دغه سړو کې خو به شازیب نی الله گواه دی رور چې مونږ بازار ته لړ شو کنه مونږ نشایانو ته ګورو مونږ نه پروټو ته ګورو نه کپړو ته ګورو نه پیزارو ته مونږ نشایانو ته ګورو چې په دې کې خو به زمونږ رور نه درنه خور په نشایانو کې خپل رور لټای او ګرانه مور نالوګو وهلو کې په دې خپل شازلمو کې خپل ګلالي لټای نا خپل وته ځکه مهمه که ستاسو زما د پاره د ډیران چرګي وي خو دا د چا د پاره شاهزاد ګاندي په دې چا مبارکي غستري دا د چا د محبت مرکزونو چې خور ویرو شو قدر مون دا د مرګ سوداګر ته از اکثر مهم د تبا د د ازار په پدی دنیا کې لا جوړ شي هم نه ځکه چې د پسه کم مزار دی او د پسه کم خیری دی چې کم سړی د آی سو پوډر وروړي او بیا د چا شازی بوزی نو دا مور بسونه خیرې کوي ہے دا خور بسونه دلګری دا بسونه خیرې کوي دا مور سوداګر د دو پیسو د پاره هغه فصل ته تلی وخی چې کم فصل سره کلونه مور انتظار کوي چې دا رکوټه دا دغه رالوی شي او ستا سرګټ او ستا آیسه ځان سره داسې ځای ته بوزی چې هغه ځای ته سوګځي نو بیا پوز پټکی مخ واړی دا د کرکه میدان ته سوګ بوزی دا ستاغه دو پیسې دلاله چې د مفاد دی شازیب ډیر خکول دی ډیر خکول دی او د چا د ټوټه ده
دا نمبر راکا ببو ستا جوړ لاس کړی دا 1970 دا نمبر دی ښه خزازه ورکوم طارق خان تا ول دا نمبر واره بیا به زین اوس کوم دا نمبر دی 0342 990 6968 یو ځل بیا هم چې 0342 990 6968 دا نمبر دی او دا نمبر بسو کو چتی بابو دا زمون چتوم دا دو بنو چتی او دا بنو چتی ټلیفون کې چې شازی پخپل تا ته ټلیفون کې نو بیا سوې نو زب دی را خوشاله شم تا ته باندې ير دې دې دا واغانې کومه مچیا الله دې ډیر خوشاله کا والله پاک دې جم دی لرا چې تر دې غریبانو مال یو دا غریبانو سره راګه کې نو ګډیر زیات غریبانو ګره زمون پخله کې شری چې تبې ومني او را بشي ما دا پرې چې درنه ته پخپلې وشي شازیبا مونږ چې به روزو نو ارمان نه راجو په سهرو کې ستا مخ ستا جو سلټو دا به به اسې ساخلي قدر مونږ غني تش تابوت ته نو شازیبا زویا کستا مرګري او د خبرونه ګوري نو په دغه نمبر را بیتو کا او دې اړستر لزان ور سبب الله دې ملو مددگار شو چراشي بیا یو ټلیفون کا بیا یو وړ ویډیو جوړ کو ماته یو چي سب جانا الله دې لرا الله دې لرا الله دې جون در کا الله دې روغ لرا الله پاک امر روغ لرا ډیره مهرباني بار هم د دې سخپل رشتہ دار ولاړ زم چې داغي نمبر هم ورکم منګ سره اوسه دا وخت قدر مون دا چې کم نمبر تاسو ته د دین علاوه بل نمبر هم در کوم دا چې کم شازی بروک دا ستا سکیږي دا زمما د مورکې د ترور زوی دی تب دا خپل نمبر وای زوی 0315 9040 625 ول سب ته په او جی په دې واتس اپ هم شته ری او 0315 9040 625 دا اني ټایم انلاین سی سی ډیر ډیر مې باندې قدر مون دا خبرونه سره ترسي دغه دوا سره چې الله دیو کی چې دا بچي دې هم کور ته راشي